Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. My name is Basali and I'm the student of business in fifth semester. And today my topic is communication, which is the fourth chapter of Fundamental of Nursing, semester one. So the objective is define communication, element of communication, elements of communication, process, phase of communication, and identify characteristic of effective verbal communication, factors that facilitate and interfere with communication, ways to respond therapeutically, and identify non-therapeutically respond, discuss the legal aspect of documentation. अच्छा communication زموږ سره اوس چې کوم دی نو یو ډېر امپورټنټ ټاپک دی د څه لحاظ سره چې کمیونیکیشن نه وي نو نه چې کوم دی نو څه تھراپي ته اپلای کولی شي نه پیشن اسیس کولی شي او که کمیونیکیشن چېرته افیکټیو نه وي نو بیا د هغې څه اثرات دي دا به نن سټډي کوو نو کمیونیکیشن مین رابطه د یو پیشنټ او د نرس په منځ کې چې کوم رابطه ده موږ به د هغې باره کې خبره کوو نن Now, communication is regarded as a two-way process. صحیح شو it is a two-way process. It means چې په هغې کې زموږ سره patient او nurse دواړه involved وي. Exchanging ideas یو بل سره به سړی ideas exchange کوي feelings, emotion and information. So as to increase knowledge لکه مطلب د کوم پرپس لپاره کېږي کمیونیکیشن اوس موږ د نارمل کمیونیکیشن خبره کوو یعنې مطلب د نالج د ایکسچینج کېدو لپاره کمیونیکیشن کېږي لکه څنګه چې په کالج کې زموږ سره ټیچر لګیا وي خبرې کوي اټ مینس هی از پرووایډینګ اس some knowledge او چې to change existing pattern of behaviors and attitude سړی چې کوم دی نو د هغه څه داسې بیهیویر چینج کولو دپاره ایټیټیوډ چینج کولو دپاره چې کوم دی نو مطلب یو سړي ته د کمیونیکیشن ضرورت وي او یا که یو سړی څه نیو سکیل یادوي نو هغه ته د کمیونیکیشن ضرورت وي it has two purposes اوس د دې دوه purposes دي to influence other and to gain information یعنې مطلب دا چې که یو سړی چې کوم دی نو هغه د چا نه امپریس کولو دپاره چې کوم دی نو کمیونیکیشن کوي یا مطلب که هغه څه نیو نالج یا نیو څه انفارمیشن گین کوي د دې پرپسز دپاره چې کوم دی نو مطلب کمیونیکیشن کیږي صحیح شو دې کې جست داسې څه خاص نشته دی بټ آی تھنک دې کې دا یو ایم سی کیوز لایک آی کین سے کې دا چې کوم دی نو کمیونیکیشن از ا ټو وے پروسس صحیح شو دا ټو وے پروسس چې کوم دی نو اکثر ایم سی کیوز کې راشي چې اټ از مطلب ټو وے پکې مسنګ وي آپشن کې ون وے ټو وے تھری ویز که نه نو دا دغه کمیونیکیشن شو یا پرپسز اکثر راشي که نه نو داسې به ورکړي یو لف دی باو نو دغه ایم سی کیو زیات ساتي دې کې لږ مخکې چې کوم تھراپیوټیک کمیونیکیشن روان دی هغه ډېر زیات امپورټنټ دی ځکه چې د هغې نه اکثر سینیریو راشي نو ګورو که نه چې څه کېږي پکې اچھا زموږ سره اوس وایي چې اټ هیز دی فالوینګ مین کمپوننټس اوس زموږ سره د کمیونیکیشن کمپوننټس کوم دي سینډر receiver, message, channel and feedback 1 2 3 4 5 زموږ سره 5 اکثر په ام سی کیوز کې دام راشي وایي there are how many components of communication نو چې تاسو ته به پته چې 5 components دي صحیح شو یو ام سی کیوز شو اکثر په سینډر باندې ام سی کیوز راشي چې سینډر څه شی دی he is the source he is the communicator he is the person who send the information ټو ادر صحیح شو مطلب دا هغه کس دی چې هغه نور ته انفارمیشن ورکوي ریسیور چې کوم دی نو اوس دا انفارمیشن چې ورکوي دا چا ته ورکوي کم کسان یې چې اوري دیز آر دی ریسیور او دا کم سیس چې دی مطلب ډیلیور کول غواړي دیس از کارډ دی میسج او د کم چینل په ترو باندې کوي چینل مطلب هغه میډیم د څه په ترو باندې کوي دا انفارمیشن د موبایل په ترو باندې ویل سو زموږ سره چینل موبایل شو دا انفارمیشن په سپیکر باندې ویل نو چینل سپیکر شو چې کوم او یو چې دا انفارمیشن چې کوم دی په کلاس کې ویل سو اټ از ا ډایرکټ چینل صحیح شو او فیډبیک یعنی مطلب ریسپانس او د آډینس خدای بیا ډیټیل کې ویلي دي چې کمپوننټس اف کمیونیکیشن کې مطلب چې کوم سینډر دی so which a sender is a person who encodes and send the message to the expected receiver through an appropriate channel دا ګوره ام سی کیوز کې ډېرې پیرې دا راشي که نه چې مطلب اکثر دا راشي وایي a sender is a person who dash and send the message to the expected receiver through an appropriate channel
یعنی مطلب اکثر په دې کې دا مس شي. نو په آپشن کې بیا سټوډنټان په دې کې دوکه کېږي چې ډیکوډ راځي که انکوډز راځي. سینډر چې کوم دی هغه میسج همیشه دپاره انکوډز کوي. صحیح شو. او بیا چې هغه کوم میسج دی انکوډ کړی وي نو هغه څه چل کوي، هغه سینډ کوي. مطلب هغه میسج چې کوم دی انکوډ کړی دی نو هغه سینډ کی چاته چې کوم د دې ایکسپیکټډ ریسیور دی. ایکسپیکټډ ریسیور مطلب چاته چې دا ناس وي هغې ته دا میسج چې کوم دی نو دی دغه کی رسي. سو تھرو اپروپریټ چینل. اپروپریټ چینل مطلب چې کوم دی نو تھرو یو خاص چینل، یعنی مطلب یا په موبایل یا مطلب په هوا آن ایر، مطلب دغه چې کوم د موبایل یا چې کوم داسې په دغې تھرو باندې لاړ شي یا ډایرکټ کانټیکټ د وجې لاړ شي. یا مطلب سړی ورته څه لیټر ولیکي، دا لیټر از آلسو a channel. Which a sender is the source of the message that is generated to be delivered to the receiver after appropriate stimulus from the referent. ګوره اوس زموږ سره څه وي که نه چې کوم سینډر دی نو دوی وایي چې سینډر از دی سورس آف د انفارمیشن. یعنی مطلب دا زموږ سره چې کوم دی نو څه شی وي سینډر، دا خو چې کوم دا میسج دی که نه نو دا چې کوم سینډر دی هی از جسٹ د سورس، مطلب دا ذریعه ده دغه میسج چې کوم دی ډیلیور کوي پیشنټ ته، یا مطلب چې کوم آډینس دی هغې ته ډیلیور کوي. صحیح شو. چې کوم هغه څیزونه چې هغه کوم لون کړي دي. اوس زموږ سره دی میسج سیکنډ کمپوننټ کې راځي. میسج د میسج از دی کنټینټ آف کمیونیکیشن اینڈ may contain verbal, non-verbal, symbolic language. یعنی مطلب وربل هغه وي چې تھرو مطلب دغه وي تھرو اورلی. وربل مین چې کله هغه اورلی وي. نن وربل مطلب چې کوم دی نو تھرو ریټن چې کوم دی نو هغه کمیونیکیټ شي. او سیمبولیک لینګویج مین چې کوم دی نو تھرو سیمبلز، لکه مطلب یو سړی چاته اشاره وکړي یا د فیشل چې کوم فیس جسچر دی، فیشل ایکسپریشن نه چې کوم پته لګي نو دیز آر سیمبولیک لینګویج. نو دغه کوم میسج دی نو مطلب اکثر چې کوم دی نو سړی غوسه وي نو هغه د مخ نه چاته غوسه کوي که نه سترګې داسې راوباسي. دیټ از نو بل کس ته پته ولګي چې لکه د سړی غوسه دی، اټ مین دیټ واز سیمبولیک لینګویج. یا که فار ایگزامپل سړی چې کوم دی نو چاته خبرې ونه کړي، نه چاته لیټر لیکلی، خو چې خوشحاله وي د هغه د فیس ایکسپریشن نه سړي ته پته لګي. سو دیٹ کمز ان انډر دی سیمبولیک لینګویج. اوس چې perception and personal factor of the sender and receiver may sometimes distort this element and the intended outcome of communication may not be achieved. اوس په دې کې وایي چې مطلب دا چې کوم د هر یو سړي خو خپل پرسپشن او هر یو سړي چې کوم پرسنل فیکټر دی هغه خو سیم نشي کېدی که نه. د چا منټل لیول به یو شانتي وي، د چا منټل لیول به بل شانتي وي. بعضې سړی به یو سیز پوینټ اف ویو یو ته په یو پوینټ اف ویو باندې ګوري، بعضې به ته په بل پوینټ اف ویو باندې ګوري. نو دی وایي چې د هر کس چې کوم دغه پرسپشن دی که نه چې کوم د فیل کېدو چې کوم سینس دی هغه خو سیم نشي کېدی. نو مطلب دا چې کوم ایلیمنټ دی دا ډېر زیات افیکټ کېږي د دې د وجې. صحیح شو. د وجې نه ډسټارټ ایلیمنټ اینډ د انټینډډ آوټکم آف کمیونیکیشن may not be achieved. او ته چې کوم څیز غواړې یعنی مطلب ته چې وایې چې یاره زه دا میسج کوم پرپس دپاره ته ډیلیورډ کړې نو هغه اکثر د دې د وجې هغه اچیوډ نشي. فار ایگزامپل the same message may be communicated or perceived differently by two individuals. نو دا وایي چې مطلب کوم چې سیم میسج دی نو هغه په دوه انډیویژول باندې بدل ولګي. نو مطلب هغې ځکه چې یو انډیویژول به یا بعضې میسج ته ډیلیور کول غواړي، یو انډیویژول به د هغې په حق کې، دویم انډیویژول به د هغې په حق کې نه وي. سو اټ مینس چې دا چې کوم میسج والا کانټینټ دی نو دا ډېر زیات په کمیونیکیشن کې افیکټ کېږي. مې زموږ سره چینل دی. اوس هغه چینل چې کوم موږ خبره وکړه چې کوم میډیم په تھرو باندې موږ کمیونیکیشن چې کوم دی نو هغه کنوی کوو، هغې ته چینل وایي. A channel is a medium through which a message is sent or received between two or more people. صحیح شو. اوس چې several channel can be used to send or receive the message i.e. seeing مطلب چې هغې کوم ویني یا یې واوري یا یې ټچ کی یا یې سمیل کی یا یې ټیسټ کی. صحیح شو. یعنې مطلب د دې په تھرو باندې هم چینل چې کوم دی نو هغه څه چل کېږي، میسج چې کوم دی نو ډیلیور کېږي. وایي چې while selecting channels of communication several factors must be considered: availability of the channels, purpose, suitability, types of receiver, types of message, preference of sender and receiver, and communication skills of the sender, cost, etc. وایي چې کله ته چینل چې کوم دی نو سلیکټ کړې که نه چې مطلب ته یو چینل سلیکټ کړې
نو د هغې نه مخکې به تاله چې کوم دی نو څه فیکټرز دي چې دا به مست ته کنسیډر کې ځکه چې فار ایگزامپل که ته داسې چینل ځان له خوښ کې د کمیونیکیشن دپاره چې هغه چینلز د سره وینه نو مطلب څه چل به بیا کې نو مطلب اول به د چینل اویلیبیلیټي ته وګورې چې زه به کوم چینل باندې دغه کوم چې آیا دا چینل ما سره موجود دی که نه لکه زه اوس فار ایگزامپل کالج چې کوم دی نو هغه څه کوم لیکچر تا ته ډیلیور کومه ترو دغه نو زه به ګورم چېرې د ټولو سره زوم ایف چې کوم دی زه به زوم ایف زه لګیم آنلاین کلاس دپاره نو آیا د زوم ایف د دې ټولو سره اویلیبل دی که نه دی دغسې د هغې پرپس چې یاره مطلب زه دا چینل ولې پریفر کوم دغسې سوټیبلیټي یعنی مطلب آیا دا زموږ سره سوټیبل دی که نه اوس ډېر خلک دي څوک به په یو څیز باندې په ویډیو کال خبرې کوي څوک به په بل څیز په ویډیو کال باندې خبرې کوي دا موږ جنرل د کمیونیکیشن خبره کوو د پیشنټ حوالې سره نه یو لګیا نو هغه به څه چل کېږي یعنی مطلب هغه اوس چې کوم دی نو کم یو د چا دپاره سیوټیبل دی یعنی مطلب نن سبا چې کوم دی نو موږ نارملی واټس ایپ استعمالوو واټس ایپ ویډیو کال اټ مین دس از سوټیبل فار اس اوس بعضې خلک څوک به سکایپ استعمالوي څوک به یو څه استعمالوي لږ شانتې به د اگزامپل آوټپوټ دی اوس یو ټایپس اف ریسیور آیا دا کم چې کوم ریسیورز دي یعنی کم چې آډینس دی یا کم ټایپ دي آیا دا الیټریټ دي لیټریټ دي یعنی مطلب ایجوکیټډ خلک دي نن ایجوکیټډ خلک دي د هغې مطابق به ته چینل خوښوې او ټایپس اف میسج دا کم میسج چې ته ډیلیور کوې نو آیا هغه کم ټایپ دی او بیا وایي چې پریفرنس اف سینډر اینډ ریسیور یعنې مطلب د ریسیور او سینډر چې کوم دی نو مطلب هغه آیا دا څیز خوښوي که نه خوښوي او ورسره چې کمیونیکیشن سکلز اف دی سینډر او بیا چې کوم دی نو دا کم سینډر چې دی دا کم کس چې خبره پرووایډ کوي کم چې انکوډ کړې ده نو آیا د هغه چې کوم کمیونیکیشن سکلز دي هغه دومره سټرانګ دي که نه چې دی هغه ټایپ چینل وله سلیکټ کړي او بیا کاسټ چې کوم دی نو کاسټ مین که مطلب دا هم یو امپارټنټ خبره ده ته داسې چینل چې هغه بیا پے کولی شي پیسې ورکولی شي نو هغه ځان له به هغه چینل چې کوم دی نو سلیکټ کړي بیا وایي چې کوم هماغه کمپوننټس اف کمیونیکیشن کنټینیو دي نو هغه کمپوننټس بیسیکلی کم دي کلاسیفیکیشن اچھا کمیونیکیشن د دې نه اوس اکثر ایم سی کیوز راځي که نه ګوره ویژول چینل یو ته وایي ویژنل چینل چې ته په سترګو باندې ویني چا د فیشل ایکسپریشن نه تا ته پته ولري وختي موږ خبره وکړه که یو سړی غوسه وي د هغه د فیشل ایکسپریشن نه چې کوم دی نو صفا پته لګي نو اټ مینس چې تا ته یو میسج ډیلیورډ شو د څه د وجې تا د ویژول چینل په ترو باندې ولیدو د هغه کس چې کوم اګریسیو موډ دغسې باډي لینګویج صحیح شوه باډي لینګویج مین دا سړی چې کوم دی نو اوس په کوم انداز کې دی د ایټیټیوډ څنګه دی دیټ از کالډ باډي لینګویج پوسچر مطلب پوزیشن جسچرز اشارو نه پته ولګي صحیح شوه او پکچرز اینډ ریټن ورډز یعنی مطلب ریټن ورډز چې کوم لیکل دي نو هغې ته موږ په سترګو باندې ګورو که نه او څومره چې پکچرز دي نو د دې په ترو چې موږ ته کوم میسج ډیلیور کېږي اټ مینس چې دا دې ته ویژول چینل وایي او الکترانیک میلز یعنی مطلب کوم چې ای میلز وغیره راشي ترو پرنټ آوټ صحیح شوه نو دیٹ کمز انډر دی ویژول چینل او اډیټري چینل چې کوم دی نو اډیټري مطلب د غوږونو سره ریلیټډ دی اټ مینس چې کوم دی نو اورېدل یعنی سپوکن ورډز یو سړی خبرې وکړي بل کس یې واوري ساوندز یا ټلیفون اور موبایل کمیونیکیشن دس کمز انډر دی اډیټري چینل دغسې دی ډیلیورینګ آډیو کانټینټ لکه مطلب یو سړی چې کوم دی نو اوس یو آډیو کانټینټ چې کوم دی نو هغه ډیلیور کوي ریډیو په ترو باندې وایس میل په ترو باندې واټس ایپ په ترو باندې نه اوس چې زه کوم دا دغه کوم فار ایگزامپل زه دا ریکارډینګ کوم او بیا تاسو ګورئ نو تاسو زه سینډر شوم تاسو ریسیور شوئ د کوم چینل په ترو باندې چې تاسو ګورئ نو هغه چینل ویژول چینلز هم دی ځکه تاسو په سترګو سلایډ ته ګورئ او اډیټري چینل هم دی ځکه تاسو په غوږونو باندې زما خبرې اورئ سو وایي چې کوم دی نو ټیکټایل چینل اوس څه ته وایي ټیکټایل وایي ټچ ته همیشه دپاره یاد ساتئ کوم ځای کې چې ټیکټایل راته وپدي زموږ په نرسنګ فیلډ کې دیټ مین ټچ اوس وایي چې ټچ سینسیشن یعنی تھراپیوټیک ټچ اوس د تھراپیوټیک ټچ څه ته وایي او ټچ سینسیشن په ترو باندې څنګه میسج ډیلیور کېږي اټس ا کوېسچن ګوره یو سړی دی او هغه کله ناکله مطلب ډېر سخت خفه وي دې کاونسلینګ کې خلک ورله څه چل وکړي په دې شا باندې ورله داسې سلو شانتې هغه ټپ ورکړي اټ مینس چې کوم دی نو یا په دې شولډر باندې ورله لاس کېږدي مه خفه کېږه بچې دس از ا ټچ سینسیشن د دې نه ته هغه پیشنټ ته ایمپتي دې ورسره شو کړه سیمپتي دې ورسره شو کړه هغه پیشنټ ته یو میسج ورغی چې دغه کس په ما باندې خفه شو او یو دغه ټچ وي دغه دې ته اوس تھراپیوټیک ټچ وایي او یو زموږ سره د حوصلې ټچ وي اکثر چې وایي لکه وایي زه په تا باندې فخر کوم
چې کله سړی په دغه باندې په ملا باندې لاس کېږدي وایي شاباس یو هغه ټچ دی نو یو دې ته ټیکټایل چینل وایي او کمباینډ چینل مین اډیو ویژوال چینل اډیو ویژوال چینل وختي چې ما کومه خبره وکړه تاسو زما د لیکچر چې ګورئ او اورئ this come under the audio visual channel consoling a person with touch and spoken words چې کوم دی نو مطلب ته یو پیشنټ اسیس کوي او هغې سره چې کوم دی نو ټچ هم ورکړي او سپوکن ورډس په ترو باندې هغه اسیس بل چې کوم فifth number دی that is receiver a receiver is an individual or a group of individual intended to receive in a هغه په چې کوم سینډر و نو هغه به میسج انکوډ کاو او دلته دا ریسیور چې کوم دی نو دی څه چل کوي دی میسج ډیکوډ کوي and interpret the message sent by the sender resource message او دی څه چل کوي چې کوم دغه میسج دی نو هغه انټرپریټ کوي او مطلب ځان سره سٹور کوي Interpret mean clarify کول صحیح شو receiver also known as decoder یاد ساتئ MCQs دپاره دا خبره امپورټنټ ده چې receiver also known as decoder او چې کوم sender و نو هغه څه شو encoder و He is expected to have the ability and skill to receive, decode and interpret the message. اوس زموږ سره چې کوم دی نو همیشه چې کوم ریسیورز دي نو مطلب دا پکار دی چې دا ایبل وي چې داسې کسان دلته ناست وي چې هغه دا میسج ډیکوډ کولی شي او ځان دپاره انټرپریټ کولی شي اوس وی فیډبیک چې کوم دی نو this is the sixth component of the communication. It is a return message sent by the receiver to the sender یعنی مطلب دا هغه میسج چې کوم زموږ سره دی ریسیور چې کوم دی نو هغه چاته ولېږي سینډر ته ولېږي لکه اوس فار ایگزامپل زموږ لیکچر وشو د لیکچر نه پس ټیچر تپوس کوي وایي دا زما لیکچر څنګه و او سټوډنټس وایي چې یس دیټ واز ا ویری ګوډ لیکچر تا چې کومې خبرې وکړې نو دا مونږ مخکې نه وي اورېدلې او کوېسچنس پکې وکړي ایټسټرا سو دیز آر دی feedback. It is most essential element of the communication process as it shows that the receiver has understood the primary message sent by the sender and the communication process is now considered complete. یعنی مطلب دی وایي چې د فیډبیک نه پس چې کوم دی نو پته ولګي چې یاره د سینډر چې کومې خبرې کړي دي نو هغه د پیشنټ چې کوم دی نو هغې څه چل کړي دي انډرسټینډ کړي مطلب هغه پې پوه شوی دی او د دې نه پس چې کوم دی نو پته ولګي چې کوم کمیونیکیشن پروسس دی نو هغه زمونږه کمپلیټ شو ها a successful communication must be a two-way process یاد ساتئ دا راځي که نه نو دا MCQs طرف ته راځي where the sender sends the message and received feedback from the receiver دا MCQs دپاره important دی صحیح شوه However, these feedback could be verbal and non-verbal. اوس دا feedback چې کوم دی نو دا هم verbal هم کېدی شي non-verbal هم کېدی شي verbal mean oral صحیح شوی نو چې سړی ته په خوله باندې وي non-verbal mean چې مطلب د خولې د وینا نه علاوه چې کوم نور methods په ترو باندې communicate شي that comes under non-verbal او د دې د ټول نه most example چې کوم دی نو هغه څه شی دی هغه د letters یعنی مطلب دغه رایټینګ فارم اچھا اوس زموږ سره ټایپس اف کمیونیکیشن دي ټایپس اف کمیونیکیشن دلته دي ست ورکړي وختي موږ د کمپوننټس اف کمیونیکیشن خبره وکړه هغه وی زموږ سره 5 اوس دی ون وے کمیونیکیشن صحیح شو ون وے کمیونیکیشن ټو وے کمیونیکیشن وربل کمیونیکیشن نن وربل کمیونیکیشن فارمل اینڈ انفارمل کمیونیکیشن او ویژوال کمیونیکیشن مخکې وایو صحیح One way communication. The flow of communication is one way from the communicator to the audience. یعنی مطلب دا هغه کمیونیکیشن دی چې کله فار ایگزامپل صرف ون وے پروسس وي چې یو کس ولاړ وي او اته 2 غنټې یو نیمه غنټه چې کوم دی نورو کسانو ته لیکچر ډیلیور کوي دیٹ از ا ون وے کمیونیکیشن صحیح شو یعنی مطلب دلته اگزامپل ورکړ لیکچر ان کلاس روم په کلاس روم کې چې کوم کمیونیکیشن کیږي سو دیٹ از ون وے کمیونیکیشن او یاد ساتئ دا اگزامپل چې کوم دی نو دا دغه دی دې نه اکثر راشي MCQ اگزامپل امپورټنټ دی ټو وے کمیونیکیشن موږ بار کوو نو راشي ټو وے کمیونیکیشن څه ته وایي وایي چې ټو وے میتھډ اف کمیونیکیشن ان وچ بوث کمیونیکیټر اینڈ آډینس ټیک پارټ اوس په دې کې چې کوم کس کمیونیکیټر دی کوم آډینس دی نو هغه دواړه چې کوم دی نو یو بل سره خبرې کوي او یو بل سره چې کوم دی نو څه چل کېږي انوالو وي لرننګ از اکټیو صحیح شو لرننګ همیشه اکټیو پروسس دی ځکه چې لرننګ څه چل کوو موږ خپل مازغه چې کوم دی نو هغه لړوو خپل دماغ چې کوم دی نو هغه استعمالوو او نیو څیزونه لرن کوو
او more likely to influence behavior. او دا زموږ سره چې کوم دی نو مطلب څومره چې لرنینګ دی نو د هغې په وجه باندې زموږ بیهیویر چې کوم دی نو هغه انفلوئنس کیږي او خلکو ته د هغې یو پازیټیو آوټکم ضرور میلاویږي. अच्छा verbal communication څه ته وایي؟ In verbal communication spoken words are used. صحیح شو MCQs لپاره important دی. It includes face to face conversation. ښه اوس clear شو؟ Speech. The word used to vary among individual according to culture, socio-economic background, age and education. صحیح شو؟ which the word used vary. مطلب کوم words چې communication کې استعمالیږي through verbal نو هغه چې کوم دی نو vary mean مختلف وي through individual according to their culture د هغه د culture مطابق د socio economic background مطابق age مطابق او education مطابق. اوس characteristic of effective verbal communication اوس د effective verbal communication characteristics څنګه کېدای شي زموږ سره simplicity use of commonly understood words یعنی مطلب کله چې ته چاته communication کې نو it means چې ته هغه ته څه ښې په څه باندې پوهه کې نو ته به داسې words استعمالوي چې common چې په هغې باندې خلک پوهېږي. clarity say exactly what it means یعنی مطلب داسې خبره وکړې چې هغې باندې مطلب د هغه موقع مناسبت سره تا هغه خبرې لیکلې وي او د هغه د هغې سره مناسبت لري. it means چې کومه خبره وي ما به هغه ساینت کې. timing and relevance this involves being sensitive to the client. صحیح شوه یعنی مطلب په دې کې به ته څه چل کېږي وایي this involves being sensitive to the client's need and concern یعنی په دې کې به چې کوم دا ټایم او ریلیونس دی په دې کې به چې کوم دی نو کلاینټس نیډز او چې کوم کنسرن دی نو هغې ته به ته سنسټیو اټ مینس چې هغوی سره به هلته کښېنې. adaptability means spoken message needs to be altered in accordance with behavioral cues from the receiver. د اډاپټیبلیټي سمپل مطلب دا دی چې کوم ته ورډز وي چې هغه چې کوم ریسیور دی چې هغه اډاپټ کولی شي نه مطلب دی وایي چې spoken message needs to be altered نه مطلب ته پکار دی چې ته به چینج کړې in accordance with the behavioral cues from the receiver. it means چې کوم ریسیورز دي د هغې چې کوم behavioral cues دي نه مطلب یو سړی دی هغه به بور شي نو تا ته به پته لګي چې یاره دا انسان څنګه بور کېږي نو ته به د هغې چې کوم سبجیکټ دی د هغې اډاپټیبلیټي چینج کولو دپاره کوشش کوې چې مطلب زه داسې خپل د میسج کوم الفاظو ته چینج کړم چې کوم ماته ریسیورز ناست دي چې هغه هم مطلب فرش وي. credibility the quality of being trusted and believed یعنی مطلب دی کې credibility دا دی چې مطلب ته به همیشه دپاره چې کوم کمیونیکیشن دی نو هغه به credited ساتي. credited mean یعنی مطلب تا چا باندې trust کړی وي believed کړی وي او د هغې نه پس چې کوم دی نو مطلب the quality of being trusted and believed I don't think so چې څه مطلب خو تاسو به انشاءالله به ټیچر ته کنفرم کړئ. زموږ سره وایي نان وربل کمیونیکیشن یعنی مطلب چې کوم اوس نان وربل کمیونیکیشن دی کمیونیکیشن کې نه کر even without words چې کوم کمیونیکیشن د words نه without وي that is non-verbal communication. it include whole range of bodily movement یعنی مطلب چې څومره body movement دی postures یعنی positions gestures دا چې کوم اشارې وغیره دي and facial expression او facial expression چې کوم دی نو هغه هم په نن وربل کمیونیکیشن کې راځي. صحیح شوه تاسو له به اکثر ام سی کیوز درغلي چې نرس تاسو اشاره وکړه یا داسې چلو شي سینیریو به جوړ کړی نو دا کم ټایپ کمیونیکیشن دی نو تاسو به څه وایئ چې دیٹ از نن وربل کمیونیکیشن. اوس silence is non-verbal communication it can speak louder than words. صحیح شوه دا خو جست یو خبره کړې silence is a non-verbal communication but it can speak louder than word. exactly silence speaks louder than word. visual communication اوس چې کوم visual communication دی vision نه وته دی vision mean visual وته دی د vision نه it means زموږ سره چې کوم دی نو نظر ته وایي. صحیح شوه لیدلو ته وایي. اوس زموږ سره چې کوم دی نو visual communicate through charts. اوس charts یو چارټ لګېدلی دی او د هغې نه چې کوم دی نو ته څه نوي لیکل واري څه اقوال زرین دی یاد کړئ یعنې مطلب څه پرووربز وغیره به لیکلي شوي چارټس ته وګورئ نو دا ستا چې کوم چارټ هغه میسج تا ته میلاو شو نو دغه څه ته وایي ته ویژوال کمیونیکیشن وایي. دغسې ګرافس ډفرنټ ګرافس چې کوم دي دغسې پیکټوګرامس دغسې ټیبلز یعنې مطلب سړی ټیبلز ته ګوري پاړۍ وغیره چې کوم دي موږ چې ورته وایو 1 2 9 2 سو داسې ټایپ
او زموږ سره چې کوم دی نو میپس. اوس ګوره میپ چې کوم دی نو مطلب کله اکثر خلک داسې غټ بلډینګ ته لاړ شي یا داسې هاسپټلز وغیره ته، نو هلته خو سړي ته څه نه معلوم، نو د هغې کې چې کوم دی نو څه چل وشي، تا ته به یو میپ په دیوال باندې لګېدلی، که ته فلانکي نمبر کمرې ته فلانکي واټ ته ځې، نو مطلب هغه میپ لګېدلی نارت ساوت، لکه مطلب داسې چې کوم دی نو هغې باندې چې کوم دی نو دغه شوړ کړي. نو هلته څوک خو یې نه چې موږ ته پړاو کړي، خو موږ چې موږ له په خپل راځي نو موږ ورته وګورو او میپ چې کوم دی نو هغه موږ ته لاره ښیي، روان یو. او دغسې پوسټرز یعنې مطلب ډفرنٹ پوسټرز لګېدلي ځای په ځای او تا ته میسیج درکوي. دیٹ از آلسو ټایپ آف کمیونیکیشن وچ کمز انډر دی ویژوال کمیونیکیشن. دغسې اوس ټیلی کمیونیکیشن اینډ انټرنیټ دا پکې اوس نیو راوتی، ځکه چې ټیلی کمیونیکیشن از دی پروسیس اف کمیونیکیشن اوور ډسټنس یوزینګ الکترومیګنیټک انسټرومنټ. ها دا چې څومره الکترومیګنیټک انسټرومنټ دي دا به استعمالي یعنې مطلب د کمیونیکیشن دپاره ډیزاین فار دی پرپس لایک ریډیو، ټي وي، انټرنیټ، ټیلیفون، سیټلایټ. یعنې مطلب دا څیزونه چې کوم دي دا زموږ سره الکترومیګنیټک انسټرومنټس دي. اوس که په دې په ترو باندې ته چاته میسیج کمیونیکیشن کې هغې ته ټیلی کمیونیکیشن وایي. صحیح شوه، ټیلی کمیونیکیشن. ښه اوس لیول اف کمیونیکیشن ګوره فرسټ موږ وویل کمپوننټ اف کمیونیکیشن، بیا موږ وویل چې ټایپس اف کمیونیکیشن. ناو وی آر ټرایینګ ټو سټډي لیولز اف کمیونیکیشن. لیولز اف کمیونیکیشن زموږ سره څو دي؟ دا هم 5 دي. او انټرپرسنل کمیونیکیشن انټرا او انټرپرسنل کمیونیکیشن، ترانسپرسنل کمیونیکیشن، سمال ګروپ کمیونیکیشن اینڈ پبلک کمیونیکیشن. اوس ګوره دې دواړو کې فرق څه دی؟ انټرا پرسنل او انټرپرسنل. انټرا مین انسایډ، کله چې کله سړی د ځان سره خبرې کوي که نه، د ځان سره سوچونه کوي، دیٹ از کالډ انټرا پرسنل. او کله چې کله د بل کس سره کمیونیکیشن کوي نو انټر یعنې مطلب بټوین ټو پرسن، انټرپرسنل کمیونیکیشن. دغسې ټرانسپرسنل دی، بیا سمال ګروپ دی، بیا پبلک کمیونیکیشن دی. نو مخکې زه ګورو چې څه کېږي. انټرپرسنل کمیونیکیشن دې ته وایي څنګه چې تاسو زما خبره وکړه، سوري انټرا پرسنل. انټرا پرسنل چې کوم دی نو هغې کې ګوره دا دی انټرا پرسنل. صحیح شوه. انټرا پرسنل کمیونیکیشن ایٹ اکرز ان انډیویژوال. دس لیول اف کمیونیکیشن از آلسو کالډ سیلف ټاک. یعنې مطلب کله چې سړی د ځان سره خبرې کوي، یا انر تھاټس اینڈ انر ډایلاګ. که نه یو سړی لګیا وي ځان سره خبرې مبرې کوي، خلک ورته بیا دا وایي چې مړه دا سیلف ټاکیټیو سړی دی، دې ته انټرا پرسنل کمیونیکیشن وایي. اوس یو دی انټرپرسنل کمیونیکیشن، اټ از ون ټو ون انټریکشن، مطلب مخامخ between the nurse and another person that often occur face to face. صحیح شو. نو مطلب زموږ سره چې کله دغه کسان فیس ټو فیس راشي، یو پیشنټ یا یو نرس، او د هغې منځ کې چې کوم کمیونیکیشن کېږي یا د دوو کسانو منځ کې کوم کمیونیکیشن کېږي، سو دیٹ از انټرپرسنل کمیونیکیشن. صحیح شو. او اوس زموږ سره مینینګفل انټرپرسنل کمیونیکیشن results in exchange of ideas. چې کوم مطلب صحیح طریقې سره کوم انټرپرسنل کمیونیکیشن وشي د دوو کسانو په منځ کې، نو په دې کې آیډیاز ایکسچینج شي، پرابلم چې کوم دی د یو بل سره شي، او ایکسپریشنز آف فیلینګ. یعنې مطلب ستا چې کوم فیلینګ ایکسپریشنز دي نو هغه هم چې کوم دی بل چا ته ورسي. او ورسره ډیسیژن میکینګ اینډ پرسنل ګروت کې ډېر زیات اساني وي، ځکه چې ستا سراونډینګ کې کوم خلک وي هغه چې کوم دی د انسان په ګروت باندې ډېر زیات چې کوم دی انفلوئنس کېږي. بیا وایي transpersonal communication. اوس چې it occurs within a person's spiritual domain. Many persons use praise, meditation, religious rituals to communicate with their higher power. اچھا دا اوس چې کوم دی نو دا یو امپورټنټ څیز دی transpersonal. transpersonal communication دې ته وایي چې اکثر هغه خلک وایي لکه دا spiritual domain د لاندې راځي، یعنې مطلب چې کوم زموږ ریلیجیس پوینټ اف ویو دی. اکثر زمونږ څه کنسپټ دی، مونږ وایو چې مونږ دا مونځ کوو د الله سره خبرې دي، یا داسې مونږ دعا کوو هلکه زه د الله نه چې کوم دی نو د الله نه دعا غواړم. یعنې مطلب څومره چې دا ریلیجیس ریچولز دي، رسم رجومات دي، یا مطلب دوی چې وایي پرسن یوز پریرز، یعنې مطلب چې کوم د هغه هایر پاور دی د هغه ریلیجیس د هغې سره خبرې کول دي یو قسم دی، ته وایي ټرانسپرسنل کمیونیکیشن. بیا small group communication. It occurs when a small number of persons meet together. It is usually goal directed and requires an understanding of group dynamics. صحیح یعنې مطلب دا زموږ سره چې کوم دغه وي it occurs when a small number of persons meet together. نو چې کله 2-3-4 کسان چې کوم دی نو هغه را یو ځای شي او یو ځای ته کښېني، نو دغې ته چې کوم کمیونیکیشن دی
هغې ته څه وایي؟ small group communication. It is usually goal directed and require an understanding of group dynamics. دا جست چې کوم دی نو مطلب دغه حوالې سره وي چې کوم ګول ډایرکټډ وي او داسې ټایپ چې کوم کمیونیکیشن وي مطلب یو سړی د یو مقصد دپاره کمیونیکیشن کوي. اچھا زموږ سره بیا دی پبلک کمیونیکیشن که نه. اوس پبلک کمیونیکیشن څه ته وایي؟ ظاهره خبره د نوم نه ظاهر دی. پبلک مین چې کوم عام عوامو ته لګیا وي نو هغې ته چې کوم کمیونیکیشن کیږي دیٹ از کالډ public communication. It is the interaction with the audience. Nurses have opportunities to speak with groups of consumers. صحیح شو؟ یعنی مطلب nurses چې کوم دی نو they also have an opportunity to speak with groups of consumer about health related topics. Our presidents scholarly work to colleagues. Sorry. Good morning and welcome back. زه پکې اصل کې چې کوم دی نو بېګا ویده شوی وم او نیم لیکچر راته پاتې وم اوس کمپلیټ کړم. اچھا سو اټس ډن. چې کوم پبلک کمیونیکیشن دی چې کوم د پبلک په منځ کې وي speak with group of consumers about health related topic یا چې کوم دی نو څوک سکالر چې کوم دی نو خپل ورک کولیګس ته دغه کوي مطلب یا څه کانفرنس وي